زو نن پر دغه باندې او څه کوډ باندې کار کوو او آپشن ګروپ پکې استعمالو چې پکې استعمالو آپشن ګروپ نو راځم لومړی کریټ ته او یو فورم ډیزاین او ما په دې فورم کې راځم یو لیست باکس راخلم لیست باکس یو لیست مرته راخلی د جنو ریکارډونو او فیلډونو چې پاګه کې تاسو د یو ټیبل څخه راخلی یا په خپل ورته لیکي یا د یو ټیبل څخه راخلی زردم د یو ټیبل څخه راخلم د کم ټیبل څخه او تام سټډنټ ټیبل څخه په دې کې وم نیم فادر نیم کلاس نمبر او بل فون نمبر دا به اضافه کوم دا څو فیلډ میرا واخسل څلور فیلډ نیکسٹ وهم نیکسٹ وهم سورټ کوم ورکوې سورټ مور کولای سي او هایټ کلم کې ټیک مارک نشته کو چا غاول کلم اس آی ٹی تاسو ښکارا کوي کې پټوي کې ښکارا کوي ټیک مارک ورکې کې نشکارا کوي ټیک مارک کې نشکارا کوي ټیک مارک نشته کې نشکارا کوي ټیک مارک نشته کې زرتم ضرورت نشته هغه پټ کړ نیکسٹ کې پنشه اوس موږ فدې لیست کې دغه ټیبل څخه مو ډاټا راوستل په ټیبل 4 څخه ډاټا واغه په لیست کې راغل حاضر اٹھاو زه غواړم چې په دې ټیبل کې په دې لیست کې سرچ سره ورسوم دا سه سرچ چې وخت زما نوم په کار وی وخت مې بلاس نه په کار وخت بیا دبل چې شو دا کلاس نمبر دې کسه ولا دې نمبر دې سره شې دې دا مې وخت په کار دې کلاس دې دا د کلاس پیل دې یو وخت نه دا په کاری نو دا زما هر وخت مثال بل بل ډاټا په کاری نو کزه سرچ کوم اور توا مچ از مای وخت نوم په کار وی یا ملاس نه په کار وی نو زه دې پر هر شی باندې چې په هغه باندې زه اسانی سره سرچ وکولای سم نو دې د پاره ز اپشن ګروپ د ضرورت لرم نیم فادر نیم کلاس نمبر او فون نمبر نو راځم ډیزاین ته یو اپشن ګروپ جوړوم د چې د پاره پغه کې د نیم بل اپشن چې د پاره فادر نیم د پاره بل چې د پاره کلاس نمبر د پاره او بل چې د پاره د فون نمبر د پاره د هرې ودا پاره خو موږ تاسو والیو لرو هغه والیو تاسو کولی شئ په خپله خوښه مورته انتخاب کړئ ابیا تاسو دغه د دې سپ والیو چې دیور کړه دغه سپ پرشه ولې سپ ته ما والیو د نیم د پاره والیو ونده د پادر د پاره 2 دا د کلاس نمبر د پاره والیو سو ده 3 دا د فون نمبر د پاره والیو سو ده چلول پرماټم په خپل خوښه انتخاب ورته هم چې دغه اپشن بٹن پرماټه سي دی او د دې داس رائزډ شکل ولري او نیکسټ او فینیش د فریم نوم څه دی فریم 2 دی په خپل خوښه باندې به نوم مرکمه که تاسو دغه نوم کاروي هم سند خو داس ماسک ګډوډیږي نو زه د اس فریم نوم کوم شنو نوم کوم اس فریم او د لیست نوم چې دی هغه هم باندې شکل سره د لیست نوم چې دی لیست 0 دی زه دته په نوم کوم اس لیست چې از ماسک به یېر نسی پسې نو اوس بل څه تم ضرورت څه سرچ کوم نو زه بعد په ټیکس باکس کې سرچ وکم نو په ټیکس باکس کې زه دا رېژم یو شی لیکم چې دغه شی ماته په لیست کې پیدا کړ نو ټیکس 13 دی ضرورت هم چې دی اس ټیکس نوم ورکړه څه نوم ورکړه اس ټیکس هر وخت بیل بیل نمبر کې اوس نو دا کوډ تاسو کولای شئ چې پر چش باندې اجرا کړئ پر د دې پر اپډیټ باندې اجرا کولای شئ بل بٹن باندې اجرا کولای شئ پر شی اجرا کولای شئ نو زه راځم پر بل بٹن باندې اجرا کوم کې پر امده شی باندې اجرا کوي د لیور تین خبرې زه راځم یو بل بٹن د فار پیدا جوړوم دا فاند تنا ملاندی او پر هغه باندې کوډ اجرا کوم نو پاین بٹن باندې زه راځم کوډ بلډر ته ورته هم اف کچیر د فریم نوم څه شو اس فریم ډاٹ والیو والیو اوس ول ونس ول مساوي سول څو سره د ون سر نو دین څه په وکړ نو کا ون سر په ون کې خمر تاسو چې انتخاب کړیو نه نو بیا دا سرته وایم چې اس لیست هغه لیست مرته تاسو لرو هغه لیست لیست باکس مرو واستي او دم اس لیست ډاٹ را سورس را سورس معنی دا راغان سرچ نه هغه میرا غان چې په دې کې راغلی هغه په مساوي کې سره کم به کې مساوي به کې ډبل کوټیشن کې اور تا ہم چې سلیکټ انتخاب کړ اوس چې انتخاب کړ که تاسو په دې مرسته تاسو یو څه پلن راخسته اول مر ټیبل نوم انتخاب لیکي او بیا هم دا پل نوم لیکي نو تا ما چې د سټوډنټ څخه چې انتخاب کړ ټکی اس آی ڈی فیلډ کاما بل د سټوډنټ څخه بل کمپلیټ ټکی نیم کاما بل د سټوډنټ څخه ټکی چې شیم فادر نیم کاما بل د سټوډنټ څخه ټکی څه شي کلاس نمبر کاما بل د سټوډنټ څخه څه شي سټوډنټ ته مو اس ور کړی کیا ته څه ځای مغلطي وکړه ټکی څه شي
د سټډنټ څخه څه کوي فکر کوم بل فون نمبر وو هغه به صحیح کو بل څه شي فون نمبر دلته به دا سټډنټ ته به هم یو ایس اضافه کو بل سټډنټ خو به ایس نه افاد د دې څخه پاتې ځکه زموږ ټیبل ته ایس لرم فون نمبر راځم فرام د کم ټیبل څخه فرام سټډنټس اوس نو هغه شرط پسې ورکوم ویر چیرې چې زه هغه ټیکس باکس د والیو سره درته مساوي کوم نو زه خو پر نیم باندې سرچ کوم ویر چیرې چې په سټوډنټس ټکی نیم سټوډنټس نیم اکول مساوي سي د چی سره د سټوډنټ نیم والیو د چی سره مساوي د ټیکس باکس نوم چی شو اس ټیکسټ ډاٹ والیو سره د چی سره اس ټیکسټ ډاٹ والیو او را به سم دغه اپ پر دې ځبن سره کم کم ختم وکم اینڈ اپ یوار به وګورو کم غلطی پکې کو ورته مې ویل مال د اس لیست ډاٹ را سورس مساوي کم سلیکټ انتخاب کم د سټوډنټ څخه اس آی ڈی د سټوډنټ څخه نیم د سټوډنټ څخه فادر نیم د سټوډنټ څخه کلاس نمبر ان شاء الله صحیح دی او د سټوډنټ څخه فون نمبر فرام سټوډنټس د سټوډنټ څخه ویر چیر چی سټوډنټس ډاٹ نیم اکول سی اس ټیکس ډاٹ والیو سپیس ټیکس کوم وایم ورلرو دا غسر مساویس یو بار به ګورو چې نیم کار کوي کیا اپشن مچ شین انتخاب کړ دی نه نو زور ته وایم چې ما څوک پیدا کړ هارون پاین سو کده پیدا کړم هارون اوس کثیر اپشن فادر نیم انتخابي نو بیا زرا زم یو ډاټا ورته ښکار کوم بیا مغه پیدا کړم نه پیدا کړم ځکه ما پر اپشن باندې نمبر انتخاب کړو چې دلته که بیا زبیر ولیکم ما ته څوک پیدا کړم زبیر پیدا کی پر نیم باندې کار کی او کزه په فادر نیم یا بل اپشن می انتخاب کړی وی او زه بیا را سم دلته مخ نیم شوم سرچ کی هارون زه هارون سرچ کم پیدا کیم زه کا اپشن چلا انتخاب دی نو اوس دوهم اپشن د پاره بیا فادر نیم دی دوهم اپشن بیا څه دی فادر نیم د فادر نیم د فار کار کوم نو ټوله سیم کوډ دی خو صرف خبره داده چې په فادر نیم کې بیا هغه والیو پر کی په فادر نیم کې د فادر نیم د فار والیو څو دوا او دلته بیبل کارو کو ویر چیر چی په دې سکرپټ کې به بل شی اضافه کوم ویر چیر سټډنټ ډاٹ فادر نیم ډاٹ چی شی ډاٹ فادر نیم مساوي سي د اسټیکس د والیو سره اوس فادر نیم کې مرسرچ کولای شو د مثال په ډول د شخص د پلان مز ما په یادې خان دی نو زه فادر نیم اپشن انتخاب مو سرچ کوم نو ما ته هغه شخص پیدا کړي د پلان مې څه شي خان کمینوم په یادونه پر نیم باندې درېږم ته ما هغه شخص ما ته پیدا کړي چې نو مې څه شي هارون وي یعنی نیم اپشن انتخاب کو پر نیم سرچ کو او کا فادر نیم اپشن انتخاب کو بیا چی بند سرچ کو فادر نیم باندې کلاس نمبر کز ما دے او کلاس نمبر په یاد بغان شو کلاس نمبر باندې سرچ وکم نو ټول هم دا سیم کوډ دی نو زرا زم د دې لپاره بیا دا ټول کوډ به کافی کوم او دلته براسو د کلاس نمبر د فار والیو څو دم درې او بل کار بو کول ته د سرچ کې بعد سټډنټ والیو کې بعد د کلاس نمبر ورکو چې ورکو کلاس نمبر student dot class number equals to the stacks the value sir اوس کرا سو ته عام چې مات د پنځم نمبر کلاس د سوم نمبر کلاس پنځم نمبر فاند پیدا کړم یا اپشن فادر نیم انتخاب نو کلاس نمبر به انتخاب کبر ما د پنځم نمبر کلاس ډاټا سبو کیش کړای ان زه پر هر اپشن باندې ودرم دا کالم چې سرچ کولای سم دا غره کم پون نمبر لپاره هم دا طریقہ کارو یو بل خبر استا ز سرچ مثال ته ورسوي بیرز ما ټول لیست پکار دی نو ټول لیست لپاره هم زه باید کار وکم چې باید وکم ټول لیست لپاره نو یو بل بٹن جوړوم هغه بٹن ته به نو مارکم دلته براسو ډیزاین ته دلته به نو مارکم آل پر آل ځکه کلک لګو ماته به ته ټول ښکارا سینو بده باندې کوډ جوړ کوم ډیر از ریکارډ چیرې ولاړو ایکسپریشن بلډر ته کوډ دلته براسو په دې کې نو اپ ته ضرورت نه لرم ډایرکټ ته وایم چې د لیست باکس نوم څه شي اس لیست اس لیست ڈاٹ را سورس د راگانو سچنا سپوکا مساویکم په ډبل کوټیشن کې سلیکټ د ار پیلډنم څخه لیکم زما پیلډن نه دی پکارو لاند طریقہ آل بورته لیکم سلیکټ آل فرام کم ټیبل سټوډنټس شرط ضرورت نه لرم ځکه شرط نور کوم ټول ښکار کو ټول ریکارډن ټول پیلډن ار چی بیا ټول ښکار کو او بل خبر دا دا ټیکس باکس بعد خالص سی باقي کم څه لیکل سی هغه بعد پاک سی نو ټیکس باکس نوم شو اس ټیکسټ ڈاٹ والیو مساوی کچی سر ڈبل پریشنز
اوس کرا سو ګورم زراغلمه پر کلاس نمبر باندې سرچ وکي اور تمام چیز ما اول نمبر کلاس پکار دی فائنڈ پیدا مکو اول نمبر کلاس اگر بیتم ټول پکار نه نو ال باندې کلیک کوم ام باندې کلیئر سی او هم بیت ټول لسته شکر اس پر نیم باندې سرچ کوم اور تمام چې مات سو پیدا کوم پر ادون پیدا کوم فائنڈ پیدا سو پر ادون بیتم ټول لسته پکار دی نو شو ال باندې کلیک کوم بیت ټول لسته رقم سره ته شکر بس ان شاء الله کوم پرته نه خونه زبخشي فون نمبر باندې ک سرچ کوي سیم همدا کوډ دی رازوم دغه ټول کوډ به دغه بمزه جوړ کوم شته چې هغه مکمل سي فون نمبر به سره کم کمم و ویل کم د فون نمبر نو والیو نو څو ده چلو او بل کار به تاسو کو چې ف دغه باندې به د دې ځای پر باندې بچو لیکو فون نمبر کوډ جوړ سو د فون نمبر د فارم کولای سو چې سر سر ته ورسو لیس باکس به صفر اخوالی زیات کو چلته فون نمبر مرشکار سی دا کلمونو پر اخوالی کوم زیات وی کم وی غمر سر تغیر ولا سی یو څه به دا فریم راوز کو فون نمبر نسته دلته مونږ کار کړی کسنګ حساب شه الته دغه کو یو بل کار کو دلته براسو ف ډاټا کې ډاټا کې ک فارمټ کې د اول کالم وید 0 دی د دوام دریم ټول د 1 1 دی او کالم څو کالم اشکار کیږي 15 دا به څوک شپږ بکو هغه مش پښ کالم اسن کیلو نو اوس به د شپږم کالم هم تر ښکارا سي دا فون نمبر مړه خسته کوم ډیټ شي راخسته شل مې څه غلطی کړه دا مو ډیټ لګ شي راخسته یا هغه د ډیټ پرمټ تا ورته نه نه دلته خو موږ هغه په اپشن کې خپل جوړ کړی خو دا یو شی ملته غلط راخسته کمشنه خوشاله نه زبښی کی